السلام علیکم یو ځل بیا تاسو ته په عرفان ټیک چینل کې هرکلی ویم زموږ چې کوم نننی ټاپک دی هغه د MS Office 2013 د انزرټ ټیب دی. پریویس کلاسونو کې موږ هوم ټیب چې کوم دی هغه ختم کړی دی، کلیر کړی دی. راځو سټارټ کړو د وین ورډ نه، او په وین ورډ کې بیا چې کوم دی راځو انزرټ ته. نو که تاسو ته پته وي دا کوم چې انزرټ ټیب دی، انزرټ ټیب ته مونږه په کیبورډ باندې ډایرکټ چې کوم دی روډ په شارټ کټ باندې چې هغې ته وي پراپر وی. کله چې تاسو آلټ بټن پریس کړئ آلټ، نو په آلټ چې کله پریس کړئ نو هر یو ټیب ته هر یو کمانډ ته مخامخ یو سپیشل کریکټر راځي، یو خپل کریکټر راځي. لکه انزرټ دی نو ان دی، ډیزاین دی جی دی، پیج لیاوټ دی پی دی. راځم دلته ان پریس کوم، چې کله ان پریس کړم نو دلته بیا چې کوم دی هر یو کمانډ ته چې کوم دی یو خپل کریکټر بیا راځي. نو دلته چې کوم زمونږ نننی کمانډ دی نو هغه د پیجز دی. پیج کور پیج ته وایي، بلینک پیج ته وایي، پیج برکس ته وایي. دا به چې کوم دی سره په یوز کېږي، کم ځای کې یوز کېږي، او انشاءالله ټول وایو. نو ډایرکټ چې کوم دی کلاس ته دا کم پیج چې ما سره دی په دې کې زه لیکل کوم همغه فارموله چې کومه ما سره ده. اوس دا فارموله خو ما پټ کړه، ما د 15 پیراګراف راکړل. اوس که زه راشم او زه بالکل ټاپ پیج کې ودرېږم یا اینډ کې ودرېږم او زه راشم دلته یو کور پیج چې کوم دی سلیکټ کوم، نو دا کور پیج دا په دې کې چې کوم دی تیار بلټ ان راغلی دی، تیار راغلی دی، دې ته وایي بلټ ان. اوس په دې کې دا مختلف ډیزاین درکړي دي، په دې ډیزاین کې تاسو صرف ایډیټینګ کولی شئ. تیار فارمیټس دي. زما د بوک یا د نوټس یا د ګایډ هغې چې کوم کور پیج ټایټل پیج ورته وایي نو هغه دا سټرکچرز دي. اوس په دې سټرکچر کې ته هر یو اخیستی شي. فار ایگزامپل زه راغلم ما دلته چې کوم دی واخیسته دا یو. اوس چې کله دا والم نو اوس ورته ګورئ دا کوم لیکل چې ما په ډاکومنټ کې کړو هغه اټومیټیکلی بل پیج ته وړېدل. دا ډومبی پیج دا ما سره څه شو ټایټل شو، کور پیج شو. تاسو چې هر ځای کې ولاړې او تاسو کور پیج یوز کړئ نو تاسو ته به ډومبی پیج اټومیټیکلی دا څه راځي، دا کور پیج راځي. اوس دا سټرکچر خو دی. اوس په دې کې چینجز به څنګه کې؟ نو دلته زه راغلم ما ډاکومنټ ولیکو، په ډاکومنټ ټایټل ولا ما ورکړم کمپیوټر ساینس. دلته راغلم سب ټایټل مې ورکړو، دې کې دا کوم چې سب ټایټل دی هغه دی هارډویر، هغه کوم یو دی هارډویر. نو دا زمونږ د پیج د ډاکومنټ هغه وړومبی پیج چې دې ته څه وایي کور پیج وایي. دا بلټین دی، په دې پروګرام کې چې کوم دی تیار راغلی دی. صرف تاسو دې چې کوم دی دا سټرکچر وغیره چینج کولی شئ. اوس دلته زه راغلم فارمیټ ته، فارمیټ کې زه یو سټایل ورکوم، بل سټایل ورکوم. فار ایگزامپل زما دا یو پکار دی، دا کلر مې پکار دی، دا کلر مې پکار دی، دا کلر مې پکار دی، دا پکې مختلف کلرز دي. ما دا یو ورکړم. دلته بیا تاسو لیکولم کلر چینج کولی شئ. فار ایگزامپل زه راغلم دلته خوم ته، په خوم کې ما چې کوم دی یو سټایل واخیسته، سټایل ولې زه ورکوم دا یو. هارډویر مې واخیسته، هارډویر ته چې کوم دی زه یو سټایل ورکوم، نو سټایل مې چې کوم دی ولې ورکړه دا یو، یا دا یو ورکړې یا دا یو ورکړې. نو دا پکې تیار هغه بلټ ان کور پیج دی. صحیح ده. اوس پکې بله خبره ده د بلینک پیج. بلینک پیج به څنګه کار کوي، دا به څنګه انسرټ کوئ. اوس فار ایگزامپل زه یم چې لکه دا کوم ډاکومنټ چې ما سره دی په دې کې دا کوم لیکل دي، نو دې پیراګراف اینډ ته خو ما کلیک کړه، دا لاندې چې کوم پیراګراف دي دا بل پیج ته واړوه. د دې په مینځ کې چې کوم دی زما یو بل پیج پکار دی یو خالي، د هغې کې څه ډاکومنټ دی یا څه ډیزایننګ دی د هغې دپاره. نو موږ عموما طور پر دلته چې راشو او دلته چې کوم دی کلیک کړو انټر وکړو، په انټر باندې ځو یا چې کوم دی پیراګراف سپیسنګ ورکړو، په پیراګراف سپیسنګ باندې ځو. نه، سمپل کمانډ، سمپل طریقه چې یا خو چې کوم دی ته استعمال کې څه بلینک پیج. اوس دا ایډ بلینک پیج دا په دې دواړو پیراګرافو مینځ کې به خالي راځي. دلته مې کلیک کړو او دې خوا اوس ګوره ورته دا لومبی پیراګراف، دویم پیج ماته امټي راغی، هغه نور پیراګراف په چې کوم دی بل پیج ته ووړي، نو دا پکې بلینک پیج. اوس دا خو بلینک پیج شو. کنټرول زیډ مې کړ انډو،
کمانډ دی شارټ کټ چې کوم دی کنټرول زیډ دی زه راځم زه ویم چې دا کم لیکل چې ما سره دي دا چې کوم دی بریک کا دې ځای کې زه یو بل ډیزاین جوړوم یا یو بل شیپ چې کوم دی انسرټ کوم خو دا نو پیراګراف دی دا چې کوم دی په بیک سایډ ته یعنی بل پیج ته وړي دلته وراشي کلیک پکې د دې اصل کې خپل شارټ کټ دی کنټرول ریټرن انسرټ پیج بریک کا ماته دې ته پیج بریک وایي کنټرول انټر هم شارټ کټ دی دلته کلیک کا بل پیج ته وړي دغه نو پیراګرافز دا لومبي پیراګراف چې کوم دی په خپل ځای کې پاتې شو صحیح شو رالم کنټرول زیډ مې کو دې ځای کې مې کلیک کو کنټرول انټر ما پریس کو نو دلته اوس ګوره وته دا پیراګراف په خپل ځای دا لاندې چې کوم پیراګراف دی دا په خپل ځای نو دا اوس زموږ چې کوم دی پیج کمانډ پیج بریک کور پیج هم وي بلینک پیج هم وي پیج بریک کور پیج چې کوم ډیزاین راغلی دی تیار بلټ ان دی بلینک پیج کوم پکې موږ امټي چې کوم دی انسرټ کو او پیج بریک کوم چې لیکل یا چې کوم پیج دی موږ سره هغه په دوه حصو کې تقسیمو هغه پیج چې کوم دی موږ بریک کوو نو هغې لپاره موږ کمانډ چې کوم دی یوز کوو پیج بریک او د هغې خپل شارټ کټ کنټرول انټر دی دا اوس زموږ نننی کلاس انشاءالله را روان کلاس کې به ملاقات کېږي تر دې مخکې اجازت راکړئ د الله په امان